السلام علیکم ډیر ویور نن چې کوم موږ ټاپک ډیسکس کوو نو هغه زموږ سره د ټی بی علامت دي د ټی بی او د نمونیا باره کې به موږ ویډیو په تفصیلي جوړو اوس موږ صرف د علامات ډیسکس د ټی بی یو علامات دار چې په دې مریض باندې به تبه ډیره وي بل به دای چې د مریض له به یعنی مریض به اوږی کیږي نه او د شپې به با په دې باندې خوله راځي د ډیرې مودې پورې به دا ټوخیږي او د ټوخیدو سره به د دې کې د بلغم کې ینه راځي یا بغیر د اینه بلغم راځي او دا د دې دا کم وزن چې دی دا به ورځ په ورځ د دې وزن کمیږي نو کله چې دا علامات په یو مریض کې ظاهر شو نو دې لپاره چې دا د ټی بی ټیسټ وکړي یا د ټی بی چې کوم پراپر علاج دی هغه وکړي نو کم مختلف روان کوم ویډیوګان چې دی د ټی بی باره کې مونږ یو تفصیل ویډیو جوړو نمونیا د ټی بی باره کې یو تفصیل ویډیو جوړو ویډیو مخکې لایک کړئ او زموږ چینل نو سبسکرایب کړئ ډیره مهرباني